بسم الله الرحمن الرحیم خوب مینوالو اقبال موصول نیمه دار سره د بازارګی کلی ضلع بنیر محمد اقبال د خپل نوم دی محمد اقبال ورته وایي راځه چې یو خبرې وسرو وکړو او دې په هغه دیوانو کې دی که نه چې کوم هغه الله والا هغه دیوانی یا مطلب هغه بعضې دیوانو کې په لیونو کې اور ایکټر غوندې که نه یو ور لیوانی او بل وزرو کې دی مکمل مطلب پیدایشي دیوانه دی او ډېر لوی او عظیم انسان دی ډېر خوګلن دی محمد اقبال د خپل نوم دی خو زه ورته محمد اقبال وایم او دا دویم نوم زه چاته نه شم ویلی دا را بدل شوی چې خو بهر کې د پیې باندې اواز کړو محمد اقبال څنګه یې خی محمد اقبال څنګه یې خی خیر یخنۍ دې کېږي که نه نه کېږي یخنۍ دې څنګه دې کېږي تا خو سم څادر په سر کړی دی یخنۍ دې نه کېږي بیا څادر باندې نه راکې یخنۍ دی که نه اوس یخنۍ شو نه که دا څادر وایم چې مالې راکې بیا بیا راکې بیا مالې راکې دا زه یم زه یم دا زه یم او خلک دایي نه ښه خلکو ته سلام وکړه اسلام علیکم سلام وکړه وایي اسلام علیکم وکړه دا وکړه که نه نو اسلام علیکم داسې داسې وکړه اسلام علیکم وکړه اوس چېرته ځې دا ورته وایه نه چېرته ځې ته اوس چېرته ځې دا خو کوم مینهوالو دا اوس د سار زه ډیوټۍ لې روان یم د سار دغه ټایم دی دا په کوم اته بجې دی پوه شه دومره یخنۍ ده ګېرته پیرغلی لمر دلته نه دی لګېدلی ډېر روان دی په دې حال کې تاسو ګورئ نو راځئ چې دا خلک په دې خپل زړه پورې داسې جوخ ونیسو په ایمان ګورئ په دې کې د خپله پیدا ډېره زیاته ده که نه نو د خپلې پیدا نه علاوه د دې خلکو دغه دردونه انځور کول دا ډېره لویه خبره ده او ډېره د خوشحالۍ خبره ده دې محمود اقبال دغه واده دې کړی که نه کړی واده کړی لري کمال تا کړی واده کړی واده دې نه کړی خو بس ما تاسو دوبي کړه نان بچی دې شته شته څو بچی دې با دا کړه تا مو تر واده وینا کړی و یار تا مو تر واده کړی و واده کړی و خزا په کومې ډول لکه په سر باندې چولک ومه دا خوشاله یې خپای خوشاله یې خپا خپا نه نه خوشاله یې خپا خپه نه یم دا خو ته څنګه خبره کې یم خوشحاله که خفه خفه نه یم ښه چوک ته ځې جو چوک دغه چوک دی خو کوم مینه والو دغه مینه ښه دغه دا ما ته به دوا کې ټولو ته دوا وکړه ښه خو کوم مینه والو د اقتصاد لپاره دغه لمحه تاسو ټولو ته په دغې درنښت باندې ډالی چې داسې غریبانان او داسې لاچاره بې وسه هم او داسې دیوانه دا الله ولیان چې ورته ویلی شي دا دا د خپل زړونو په زړه نسی ښه او څنګه چې ما مخکې وویل د دې د دردونه خوندي کوئ د ځان سره نو محمد اقباله زموږ سکول خدای در نږدې شوې زموږ سکول دی سکول ته ما سره ځي سکول ته را سره ځي ولې نه ځي دی خوښه نه آی دی بس هلکې وړو دلته به وګوره ځای ورکړې ښه دی ورته کینی ښه ورته کینی که نه لږو الا ورته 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 شابه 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 الا کیره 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 دا کرے الا کرے دا کرے ورته خلی زی کیره وای خا بالا دا کرے بالا دا صدر ورته کیره خا دا صدر ورته الا کفل کی خا دقه شانتی السلام علیکم ټول السلام علیکم الا السلام علیکم ډیر زیاته مننه ډیر زیاته شکریہ السلام علیکم استاد دا کرے گاڑی ولا کرے زے السلام علیکم مہربانی وعلیکم السلام